دا وګوره دا ویډیو دې لیدلې ده، دا بغار وانځل نه راخوي ویډیو ده، دا وګوره مزه ده، خې خې ویډیو غانې جوړوي او کنه دا خو شاکر نه ده او کنه دا خو لکه شاکر دې تی راشه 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 لکه زلمه چا پختنه نه کوي پوښ چا پختنه نه کوي ورته ما ورکو سره د کرکټ خو مزګار ده دیل سال نکی دیل لڑا نشتا موشا عزب ورن چیزی نا ما لڑا بودی دا پر گره رو کوگی کنا لڑا باسی عزب بیٹی نانا تو سکینو خاچی وانا تو سکینو نا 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 منو دا کلا دا سم بیٹی نانا لڑا دا سکینو کنو دا چی شاکیر لڑ دولا دا بولو بی ام الا لا رچو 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 الا رچو که هم بدی ونی سوی زدل بیٹ متوم سپ سوی بیٹ ات متام بیٹ روتا
پکی ز از غنو کی نا کوگا خرو پیگی نا راکا راکا خرو پیگی یارا لڑا خوراکا شودا وڅ کو یارا اب موز بیا لڑا غوری سب کو وسنو گند خو دی نشتا بس مالت 50-50 روپے اے لکا 50-50 مونگا سره چرتا دی مونگ بس مال گین رکلو گین ورک شو ورک شو ما اپری دی چکا والله ایک څه کړه هونسی بس مال رکلو 100 روپے چاو 50-50 زمونگا سره په چپ کې سپګی ګرځي سپګی دا مونږ د کان ورکې منډي وای یار دا والا 50 روپے نه درکوم آی نو ولا گین چاو ولا گین تاسو کی چاله کا گین د پټکړه د نن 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 کم 50 روپے کا سم پودا کا درکم درا سوچ وی لا تا وے والا تا والا تا یہ لکا گین یا وسن نظر ہوا تلا جس تا پجب کی سدی دا موبائل دا دا موبائل دا دا گین دا سرنستا نا تا سو پر کا تا پٹو پے گین یہ خزبے چ کو نا سچیکا وای لا کر لا پے کنا نتا سچیکا سالر نو کوگے نو تما گین پټ کرے کنه را زب وسکا و اچي وخت یو نه تما وای چولا تما پټ خراب وی کنه نو خراب کتی کنه دا وګور در سکا ویرا را سا زو ادھر کا یار گین ته تم کسی نه ورکاو تم وګه نخلوی ها او ته کسی نه ورکاو نه نخلوی ها 50 روپے مال رکاو تیر کاو لا کاو غلا شباز نو خو پیم نشته را 50 روپے وزه چیتنه پیدا و پٹکڑو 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 پٹ